Haider de zaman um waqas waqas khan de the government superior science college the bs kade de aw da project patoram da rabab pande research kade de aw zamung da research ikum topic te aga de rabab is a musical instrument with special reference to its use in pakhtun society pa pakhtuna tolana ki da rabab kirdar sa de da zamung da bs research aw ma waqas arman zama da shay malgari mung da hasau kra chi wari na rabab mani kar ne de shi chi da sakaru ku چی هغه د رباب تاریخ خوندې کو د رباب چې کوم څومره تاریخ ته هغه سره د رباب چې کوم کردار دی په پښتنه ټولنه کې د غار سمون خوندې کړل او زمونږ د ریسرچ دوه سوالونه هغه دوه سوالات دغه و چې د رباب کلتوري رول څه دی کلچرل رول سره په پښتنه ټولنه کې ور سره دویم چې کوم سوال هغه دی چې په موسیقۍ سره رول دی په پښتنه ټولنه کې د رباب چې مونږ ویکیپیډیا ګوګل کې دا وګورو ډیر خلک دا وایي هغه دا وایي چې رباب از ان عربک انسټرومنت هغه دا وایي چې رباب د عربیانو دی نو هغه دا حواله ورکوي چې رباب چې د رباب نه وتی رباب مین چې پلی وي تبو خو مونږ دغه خبر رد کوو مونږ خپل دلیلونه راوړي دي دا هغه ثبوتونه مونږ سره دي مونږ دا وایي چې رباب د پښتنو دی رباب چې کوم دی دا د پښتو ټکو د روح او باب نه وتی دی یعنی رباب چې روح باب د خلکو او ریتونکو چې کوم دغه دی روح پورې کوزیږي دی دغه غږ او دغه حوالی ورسره مونږ دغه حوالی راوړی دي چې د رباب د تیر شپږ سوه کالو راسي پښتنو سره دی دغه رنګ کې بل مثال یې چا سره نشته دی چې هغوی سره شپږ سوه کالو تاریخ وي دغسې زمونږ د رباب چې کوم سټرکچر دی ساخت دی دغه حوالی سره مونږ دا ویلی شو دغه چې مونږ کوم ثبوتونه راوړي هغه دا دی چې د رباب ټول ناول لوی ثبوت خو دا دی چې دا د پښتنو دی که عربک وي ځکه چې دا د شاتوت نه جوړ دی او شاتوت په پښتنه سیمه کې ډېر زیات دی او عربک چې دی هغه کجور دی دغه دی دغسې حوالی د دې د ټول لوی ثبوت خو د دې دا ساخت دی چې دا د پښتنو خپل دی زمون خو سلیکشن هم دا مقصد دې ټاپک چې مطلب مونږ پښتنو ته وخایو چې دا رباب چې کوم دی دا د پښتون دی کله نه چې زمون حجره ده د هغه وخت نه دا رباب دی نو مونږ ډیر کوشش وکړو اول کې مونږ ته ډیر زیات مشکلات وو ډیر ټیچران چې کوم پروفیسران هغوی انکرج کړو نور ملګري او په مزه مزه کار شروع کړو او ډیر ښه کار وشو مونږ دا وکتل چې مونږ کله ریسرچ ډیټا کلکشن کولو د رباب باندې هیڅ ډیټا نه وه نو دغه ګټه به راتلونکي چې کوم طالب علمان دي هغې چې په موسیقۍ یا په رباب باندې ریسرچ کوي هغې به دا ګټه ورکوي چې مخکې په رباب باندې کار شوی دی د رباب چې کوم تاریخ دی هغه خوندي شوی دی د رباب چې کوم دغسې نور چې کوم آرټیکلس دي هغه ټول مونږ راغونډ کړي دي دغه چې راتلونکي کوم سټوډنټس دي هغې ته به دا ګټه ورکوي مونږ ته مشکلات ډېر زیات پیدا شوي دي اکثر چې مونږ به چې کوم کتابونه وکته کتابونو کې مونږ ته حوالې نه دي میلاو شوي او بل انټرنیټ ویکیپیډیا باندې هغه هم داسې څه سپیسیفک ډیفینیشن وغیرہ د رباب نه صرف همدا خبره کېدله چې دا د رباب مطلب د عربو دی او دا هلته نه راغلی خو دا چې کوم دی مونږ ثابته کړه چې دا د پښتون دی او د پښتنو دی دا رباب دغه هڅه وکړه چې ولې نه دنیا ته دوه خایو چې مونږ امن خوښوونکي خلک یو مونږ د ټوپک خلک نه یو مونږ د رباب خلک یو دغه هڅه وکړه رباب د امن ساز دی د مینې ساز دی رباب ژوند ورکوي خوشحالي ورکوي او ټوپک چې کوم دی هغه نفرت خوري هغه ژوند لري کوي هغه بېزاري ده مونږ د تیرو سکالو راسې یو خو په دې سیمه کې دغسې خلک وو مونږ باندې چې هغه د رباب او د موسیقۍ نه مونږ لري زمونږ فنکاران او شړل زمونږ هغه چې کوم تاریخ او زمونږ کلتور او هغه ته نقصان رسول کوشش کول خو اوس دغه مونږ وایو چې مونږ د امن خلک یو مونږ د رباب خلک یو او دغه هڅه مو کړه چې واپس مونږ نړۍ ته وخایو چې مونږ د رباب خلک یو ته د ټوپک وګې ته واچو مرګونه کوا ته د ټوپک وګې ته واچو مرګونه کوا زه نغمګر یم د امن زه رباب ساتمه او بل یو شعر چې ولا کما جماعت ته رباب را نوړو نو دا دی جماعت ته دې سړی ولې ټوپک راوړی دی